ولای پختون دس یو پلانې د دینګره د مراز پنجابیانو سره سما د چا سره څه کار دی چې زه پسې ویډیو کوم بیا باقي دا خبره شو ته خلاف ته پلانې ته دینګره ګور وعلیکم سلام ته خلاف ته پلانې ته دینګره زه د چا سم خلاف نه يم پک اډو زرو چات کړم په ما پسې کنزل کړی زه د چا نه ماپی وغوړم غیم هم نه څوک زه څوک څه کوم ما سروغه وکړه پلانی خانه ما سروغه وکړه ډنګری خانه ما سروغه زه چا سروغه وکم زه څوک پیژنم نه سپه خبره سی چې ما ته چا کنځل وینا کړي زما بېزتي کړي پوه شو زه هغه پیژنم نه روغه چا سه وکم زم روغه راولم او زم روغه یو به راشي خپل لایپ له مړ کړم لایپ به راخستی زم روغه راولم روغه کې مې دا کوتک والی دی تاسو ته پته شته ولې ما سه کنځل وینا ما پسې ولې کوئ ما پسې رد بد ولې ویستی چې تاسو بیا ما ته ویستی چې ما سه روغه وکړه روغه زه دلال خان ته ویم په دې ټیک ټاک کې لایب څه شیر کوئ زړګو ډبل ټیپ کوئ په دې ټیک ټاک کې زما د چا سه مورانه نشته زه د چا سه روغه کوم نه زه څوک پیژنم نه د پیک آیډی والا چې هغه ما پسې رد باد ویلي کنځل را پسې کوي زه نه پیژنم هغه سړی زه سکوټ پیژنم نه ځکه چې هغه ما ته نن کنځل وکړه سبا یو بل ته کنځلې کوي بل سبا بل ته کنځلې کوي نو زه دا شی نه کوم بې باقي پاتې شوه زیارت خان ما سه میچ وکړه ما سه داسې چل وکړه زه پاته به دې ولګېد میچ ځان له خبره ده میچ وکړه پلانی وکړه ډنګری وکړه ما د ما سه زمري دی او ما سه پلانی خان دی او ما سه ډنګری خان دی زیارت خانه دا په زمرو زمرو تا دا خلک کنګال کړل خلاب ګوره مینه ما سار سړی کوي اوس تا مالا خطاب د ایفون موبایل را لېږله تقریبا د 600,000 روپو موبایل تا ته تا اوس وختي ما ته وویل چې یاره مطلب دا دی تا ته سوال کړی دی خطاب له ته ورقه قسم که دې شکلي پسې رنګ هم کړی چې مالا موبایل را ولېږه دا د مینې خبره ده دا د دې خبره نه ده چې بس زه خلکو ته سوالونه کوم او ته چې ټوله ورځې لګیې ما څه مدینه څه دي ما څه پلانې خان او خلک را ګرمی ولی او داسې کوي ګوره مینه کوون دا هر چا سم مزه نه کوي دا 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 کسان هر یوې کوپړۍ ته کینیم نه چا کې چې خوګلات یې چا کې چې مینه یې هغه ته کینی باقی چې ده که نه ټیک ټاک کې زما د چا سه مورانتوب نشته نه مې د چا سه خلافت شته نه د پنجابي سه خو تا بله ورځې در ما ته وویلې چې پلانی دی زیارت خان دا خبره وکړله چې پلانی دی ته ډنګری دی ته پنجابي نه یې نه شي ګټی پنجابي صفت ما ته کوې اول ته خلکو له پښتنو له خاورې په سترګو کې ورچی په ویډیو کې چې زه خو د پنجابي داسې خلاف یم پپ یې وکړو ډنګری خان یې وکړو پلانی خان یې وکړو تکړاته یې وکړو اول ته پښتنو له په خاور په خلکو له خاورې په سترګو کې اچو دلته د راشي د پنجابي صفات ما ته کې زه خو صفات نه کوم د پنجابي نه نه شي ګټه او ته د ډنګري نه نه شي ګټه او ته د پلاني نه نه شي ګټه پښتون چې ته هار منل نه دی بیا مې هم ته ګټلې لس ګیلاس اوبه مې پیړولې گفٹنگ چالا ورکون چا تا گفٹونه اشتن ستاسو کو نسوازی که چوک چالا دلتا دا پینز شپا گزور روپو موبیل ورولیگی ستاسو کو نسوازی واجه صدا ما بنده یو سړی گرانی پا خدای یقینو که زویولا پا لز زرالم دا د زړه خبری دی خو کم سړی چې د قام بیزتی کړی کم سړی چې نفرت خور کړی د نفرتي سړی سه به ما وینی نه چې او شکیلي اوسه ګیم کړی شکیلي اوسه لایپ راغلی ما به وینی نه یو سړی ما ته واټسپ لمبر راکړه پلانی د ډنګری د ځان نه راته سوټا خان جوړ کړو ما ویل زه صحیح ده در به کم لمبر مې ولا ورکړو پوه شو ولې ما سه د پلانی سه ګیم ولګو پوش چا سا گیم مولا گو ڈاکٹر سا گیم مولا گو روشتے مال خانو بیا ول زیدلا گٹا مال تا با چوم را گفتنگ ماتا ہوکی
وي څومره چې ته غواړې د ته کوم مال ښه شی ده مال زه به وسګیم ولګوم سبا دا نفرت خور شو سبا په دې کې د کنځل وینا خور شو ما ته خلک و چې پاکستاني ستا خور مور او هغه ته و چې افغاني ستا خور مور دې به څوک ذموار نه ته یې اوسه ولګوه زه یې دلتهګه هلکه مال ګټن دې په سر ماړه شه ته دې دا د نفرت سیډ له دا ګیم ځي زه نفرت له نه یم راغلی دلته زه خپله ووهه خوشحالي کوم نو بیا یې راته وویل ویل ستا په کور کې اعتمان ستاسو په چم ګاونډ کې اعتمان سیران شته که نه شته مال شته خه ډېر دي الحمدلله هر ګوټ کې ناست دی یتیمي سیر پوه شو نو ما ته یې وویل ویل زه تاله یو مال څو روپۍ راکړې ویل یو درې لکه روپۍ در کوم مغول یې ورکړه ما ویل داسې حساب دی د پیسې نه دی تا خپله ښه پوهېږې ته خپله هغه کېږي ستا په چم ګاونډ کې شته که نه ویل شته نو مال ته یې غوله ولې نه لېږې چې زما چم ګاونډ ته ته راوځي خوله یې زړه ونیوله چې بیا مال منټ کې راته رنګ کیا چې زما پیسې دې څه کړې کوم ځای کې دې ورکړې چاله دې ورکړې چاله دې په ډوډۍ اخېستې چاله دې په خوروا اخېستې مال ته یې ولا ورکړه که نه په دنیا کې ما کې ګوره دا شی شته په دنیا کې چې دا خلک ما سره مینه ساتي دا پاکستانی ویډیو خلکو را خرابه کړه لکه سپی مه رالېږه زړګاه بیا دې ګوره بلاک ته نیغ لړه کوم سردلان دي ورولم دا پاکستانی ویډیو چې د خلکو خرابه کړله داسې چل دی هغسې چل دی کنځل وینا چې کوم سړی دا چل ما سره کړی دی هغه سړی زه پیژنم نه نو زه هغه روغه په څه شي هغه سه وکړم ته راځه ما سره روغه وکړه او ته ټنګري خانه ده سره روغه وکړه او ته پلانی خانه ده سره روغه وکړه کم سړی چې زما په قانون کې بلاک ته وغورځېد او ختمي هغه نه وروسته بیا تیاری چې زه سیده ساده سړی یم چې زه پرې پوه شم چې دا نه دی نور بس نه یې هغه د پالو لایک غم دې نه کوم ګنې په یوټیوب او په فیسبوک او په ارزی کې ګرځم دا خلک ما سره خپله مینه ساتي که دلته افغانی دی نه د افغاني خلاف خبره ما کړې نه ده کړې نه مې د پاکستاني خلاف خبره کړې نیکوم نه مې شته ضرورت دې خبرو له او نه مې دا ضرورت شته چې زه جنډه راوالم او داسې داسې کوم چې ها دا سعودي پوک پوک او دا پلانې پوک پوک او ټینګری پوک پوک زه ځان چک کوم جنډه نه چک کوم جنډه زما مشهوره ده الحمدلله په وړ دنیا مشهوره ده په وړ دنیا مشهوره ده چې او دا پاکستان دی او دا افغانستان دی هغې زه نه مشهور یم ځان په دې ځای کې د زیات افغاني ناستی پاکستانی ناستی د دنیا پاکستانی د دنیا افغاني د خلکو هم دې پاکستاني زما یوه ویډیو راواخېسته کټ کټ یې کړله ټوکړی ته جوړه کړله او شعر یې کړله او خلک هم راپاڅه کنځل کوه نن هغه ویډیو زیرشان قیجولې ده قسم یې راته وخوړو چې 20,000 په کمنټ کې معافي غوښتې ده او ډیټونو کې چې موږ نه بخانه شکیل یاره موږ پته نه وه چې شکیل دا ویډیو دسې د پلان د ډینګ دی زه په ټیک ټاک کې چا سره اختلافات نه کوم چا سره جنگ نه کوم ځکه چې جنگ کوم اختلافات کوم نو دسې سړی ماته ډیر ناکامه بې پزوله سړی کاری زندګۍ کې مې د ټول پښتون سره مینه ساتلې نه دا وایم چې د افغانستان پښتون زنده باز او نه دا وایم چې د پاکستان پښتون زنده باز ما باندې ډیرو خلکو دا انزامونه هم ولګول یاره ته د ګپ دپاره لګیا مړه دا څه چیشته یاره په دې ځای کې څه لارنګ کوه وایي دلته په لایب کې ناست یم سړی او تاسو رنګونه شال چالو کوي میرات ما ته ډیر دا خبره دې خلکو وکړله چې پلان دی ډینګ دی ته د ګپ دپاره لګیا ته د دې شي دپاره لګیا ته د دې شي هیڅ اثر یې په خلکو پرې نه باسو هیڅ اثر دا پیسې په جومات کې ورکا دا په پلانی خان کې ورکا دا په ډنګری خان کې ورکا دې باندې بته داسې وکړي
دا خبره په چا باندې اثر هیڅ اثر ونه کړو. نو بیا دا ویډیو ویډیو راله په دې پیک آیډو کې تاو راتاو کړه. شکیل خودسې ویلې شکیل خودسې چې هغه خبره ناکام شوله، نو اوس هغه کوڅه ډب ماته وایي ما ماپ کا. زما د 50,000 خلکو باندې مور او خور وکنځله، کوڅه ډب و تاسو نن ماته ویستئ ما ماپ کا. ما نه غلطي شوې، غلطي خو د انسان نه کی، یو کس نه وشي کنه، یو کس نه غلطي وشي زه هغه به زه ماپ کړم. پرې به یې د مته ووایم چې یاره مطلب دا دی ته ښه سړی یا ښه کس یې، زه بس ما ماپ کړلې پوه شوې. نو کوڅه ډبه تا د دنیا په پیکایډو کې زه وګرځولم، نن ته ماته وایې ما ماپ کړه. ګروپ زما نیکه نه دی جوړ کړی، تاسو جوړ کړی دی. زه به یو کس ماپ کړم کنه، یو کس ته به ووایم چې بس ما بخښنه، زه چې دا 50,000 کسانو کنځل وینا په دې ویډیو کړې دا کم ځای نه ماپ کړم. ستا د لاسه کوڅه ډبه، ستا د لاسه نن ماته راپاتې، زما خوټو ته ماله اوبه راچې. داسې سړی د ماپ کونو چې یو سړی مور خور ته په 100,000 کسانو په 50,000 کسانو وکنځي، په 1,00,000 کسانو د هغه 4,00,000 خلکو هغه ویډیو کتلې ده چې زیشان نه وخېجولې. 4,00,000 خلکو په 4,00,000 خلکو کې غټ چې نه 3,000 کسانو ما پسې کنځلې کړي، ما جواب نه دی ورکړی. کم کم به مانه بخښنه غواړی، کم کم پرېږدی. هغه خو خیر نه خبره وه، ویډیو ټوکړه راغلې وه، ټوکړی پسې لګیا ور سړی خفه کېږي. یاره شکیلي ولې داسې خبره کړې؟ هر سړی کنځل کوي. کم چې دا ریل کې جوړه کړې ده دا ولې داسې کار کوو؟ زه تا څنګه ته ماته په کومو سترګو ته ماته سترګې لګیا ستا د خور سترګې وغیم؟ په کومو سترګو ته ماله راځي؟ په کومو سترګو ته ماته وایي چې ماله ما پیره کوو ما سره روغه کې؟ چا خرابه کړې؟ همدې حضرت خرابه کړې، همده خرابه کړې ده. ما سره په واټساپ کې مسیجونه پراته دي خو زه دا شی نه غواړم، د چا مسیجونه دا شی نه زه نه اورم. ده خرابه کړې، ده ګروپ ته ورشتلې، دا ویډیو داسې خرابه کوي. ته کومې خولې به د پاکستان ځان ته وایې؟ بیا د پاکستان دا نورو چې اوسه ناستې زه دوی ته وایم چې دا تاسو پرېږدئ ځان څه څنګه، چې یو سړی د خپل ملک بې عزتي کوي، یو سړی د خپل پاکستاني نه کمیس پرتوګ وباسي، ته بیا هغه پاکستاني ته وایې ما سره روغه وکړه؟ په څه شي روغه؟ د څه شي روغه؟ څلور میاشتې درې دوه میاشت زه تاسو په دې پیک آیډو کې وګرځولم، د دنیا کنځل په ما پسې وکړې، د دنیا خلکو باندې زه تاسو بدنامولم، خو تاسو ته ما زر پیرې ویل چې شکیلي دا ځای سپین دی، دا بدنامېدو کوشش مه کوه، دا نه بدنامېږي. نن ته راپاڅې ته وایې ماته بخښنه وکړه، څه شي بخښنه درته وکړم؟ څه شی ته؟ څه ګیدړ یې ته؟ خو نه سړی یې او نه ښځه یې. کم یو انسان ته، کم یو انسان ته، ته کم یو انسان ته وایې چې ماته ماته دا چل دی او ما نه غلطي شوې او زه خپله غلطي ما ورته خور مور کنځل نه ده کړې؟ تا چې زه 15,000 آیډو ته ویشتم هغه ستا خور مور نه کنځله، د چا خور مور کنځله؟ چې نن ماته ته وایې چې دا ویډیو ما نه ده کټ کړې، نو ګروپ ته خو تا ایشتلې کنه؟ زما نیکه ګروپ چلی، ما نه دې د دنیا خلک، د دنیا پښتانه خراب کړه، د دنیا پښتانه دې ما نه مه کوه زړګه بیا وروسته د تارنګ کوم، د دنیا خلک دې ما نه خفه کړه، د دنیا خلک ما سره مینه کول هغه دې ما نه خفه کړه. غو په زړه کې نفرت ما د پاره پیدا شو. چا پیدا کو؟ ته پاکستانی که ته څه شی د غین ساری؟ ته په کومې خولې ځان ته وایې چې زه د پاکستاني؟ چې په ما دې ټول ګروپ دړې دوړې کړو، ټول هر څوک بلاک کوم، چې ګروپ کس وینم ډز ورکوم، چې ګروپ کس وینم غړاز ورکوم.
تا چې زما ویډیو ګروپ ته ویشتل تا ټوکړي ټوکړي کړله او ته د پلانینه اوس نور څه ثبوت تاسو نشته ده ته د کړوانجی وانه بخنه غواړه پسې تا کنځلی کړی او ته د کړوانجی والے ما ته نه دی ویلی چې شکیله تا ما پسې کنځلی والے کړی بعد دې را پسې ویلی ما سه موشتا ما سه واتس اپ شتا ما ته میسج نه ده کړی په دروغ تا کلوانجی والا پسی کنزلی کدیو تا پا ریاض مساپرو پسی کنزلی ثبوت چاسا نشتا تا پا پلانی پسی کنزلی کدیو طولو مرد زان دا سپایی دا پارا دا دا بل پر تو گوباسی تنن چنگا ویچی دا پاکستانه دا ماسا ناس تا کنزل بنکی چو طولو مره د خلکو کنزل او بغیرتو با وغی کود نن آغا سارو سا دا پا خپلا ناس تی خریز کی وسا طول عمر ته کنوانجی والا پسې چې ما کنځلی کړی نو دا غسه خو زما ایموم شته واټس اپ هم شته هر څه وسه شته اما ته رنګ ولې نه کوي شکیله تا ما پسې ولې بده خبره کړې نور څه ضرورت تاسو سه نه یي نو نور څه چارهم نه برابرېږي پالو لایک دله نه راځي نو هله راشه تلانی پسې خو ګوره زما کې دا دوه خبرې دي نه ګروپ منم نه گروپ کیم او نه برداشت کوم دلته داریک بلاک کوم مال چې د کم گروپ سړی راځي بلاک تزي زه د پیک آی ډی سره منم نه چې پیک آی ډی په دې ټیک ټاک کې خلک چلی او پاکستانی نه بیا دوباره دا خبره که زه د چا نامه نه لم او بخنه غواړم زه څوک مشورول نه غواړم بیا دوباره دا خبره که چې مطلب زره مطلب دا دی ما ته داسې چل وشو پلانه دی ډنګری دی او دا دی واغه دی ما په شکیل پسې کنځل نه ده کړی نو پریک آیډی ته زه چا ایستلی یم د دې نه مخکې خو شپږ میاشتې مخکې هم زه په دې آیډیانو کې ګرځېدم مننه زړګه ما سا تاسو تا پتشتا ما سا دا دنیا دا افغانستان کسان دی دا دنیا پاکستانی دی راسا زب اخپلا ورگا چه چپ دی کم زرگا دی دی پای نمالا ما رازای دا دی پی زب داریک بلاک تا ولا ما بلاک پی جانه زب چه بلاک تا سڑای اولا مرکشا اوزا پا گروپ کی دی غینو مندم تاسو تا پتشتا ما سا دا دنیا خلق می نساتی افغانیم پاکستانیم د دنیا خلق ما سمینه